تاسو په ځانګړې توګه د کرکټ مینوالو ته سلامونه او نیکې هیلې. لوبه شروع شوه، دا دویمه ور روان ده. کریم صادق د قدمونو استعمال وکړ او دا څلوري سره د افغانستان رنزونه شول نه او دویمه ور جریان لري. قسمه که مهمان عزیز ما گفتن اول حوال از چهارمین بال بود، ورزشکار ما توانست که یک چهار رنز دیگر هم به تیم کرکت کشور ما اضافه کنه. البته کریم بود که مجموعه رنزی که تیم کرکت ما به دست آورد 5 رنز هست. نه رنز دی تردید ما نه رنز دی او یو بال د دویم اور لاپات ده. کریم ولال ده او د دویم اور روستی بال ته راغه بال او کا وایډ بال دی. وایډ بال سره د افغانستان رنز پلس دویم اور لا جریان لري بغیر لکم تاوانه. خب دوستان عزیز، البته در میدان اول تیم کرکت کشور با در بیچینگ هست و بالنگ تیم کرکت پاکستان انجام میده و در حال حاضر شما میبینین که تیم کرکت ما شب گذشته واقعا با یک نتیجه خوب توانست که تیم کرکت هنگ کنگ از پیش رو برداره. تاسو گوره د پاکستان د لبدل کپتان نوید لطیخ پل بالر تا وای مشوره ورکی او بالر راغی چې چپ لاس فاز بالر دی. بال وک کریم بیا د قدمونو استعمال وک او دا ځل بال مصر د دوه ورو په ختمېدو سره د افغانستان رنزونه دي لس بغیر له کوم تاوانه. خب دو ورزشکار ما که در حال حاضر در میدان حضور دارن، یکشان هستن کریم صادق و محمد شهزاد محمدی هست. برادر افغانی لوبغاړي پرون هم د لوبې پیل یا اوپننګ کړی و او نن هم د دوی چون پرون یو ګټون کې لوبډله و. شهزاد کټ شاټ واه او بالاړ ډیپ تړمن طرف ته یو رن د اضافه کولو سره د افغانستان د رنزونو مجموعه سوه 11 بغیر له کوم تاوانه. خب بشه شما راجع به مسابقه صحبت کنیم و بگید که تیم کشور ما قبلا هم با تیم کرکتی که در حال حاضر بازی میکنن بازی رو انجام دادن قبلا؟ نه، تر اوت دینم که دغه لحظه یا دغه وقت دیر انتظار نه بعد افغانستان نن له پاکستان د ملي لوبډله سره لوبه کوي. د پاکستان په ملي لوبډله کې زیات لوبغاړي داسې دي چې هغوی په ملي لوبډله کې لوبېدلې دي، چون د هغوی ملي لوبډله د افریقي سره په سیالیو کې اماراتو کې بوخته ده. نو بیا سازو یوه قوي لوبډله چې د ملي لوبډلې ځایناسته یا بیکپ ورته ویلی سو هغه یې ګمارلې ده. همدغه شان سریلانکا هم او د بنګلادیش هم د دوی هغه قوي لوبډلې ځینې لوبغاړي چې هغه په ملي لوبډله کې لوبه کوي دغه ټورنمنټ لپاره یې ګمارلې دي. نو د دغه وخت ډېر زیات انتظار نه بعد نن موږ هغه وخت ته رسېدلی چې افغانستان او د پاکستان ترمنځ دغه لوبه په ژوندۍ بڼه ګورو او د دوی ترمنځ لوبه کېږي ترسره کېږي. خب باز هم دومین بال هست از افغان تو بال میشه. شارت پیچ بالو شهزاد دو حالو کوشش بکر د پاکستان لخوانه اعزاز په نوم باندې چې دوی د پاکستان په نیشنل کرکټ اکیډمي کې د حرکت په اړه باندې محترم لیدونکو ته خاص توضیحات ورکړي. دغه بال شهزاد د کټ شاټ کولو کوشش او په مکمله توګه بیټ سو بال لاړ د وکټ کیپر په لاسونه کې. نو د اور درې بالا سوی دي او شپږ بسمنډي دي، یعنی دوی هغه د رنزونو اوسط لا تر اوسه پورې شپږ رنزه برقرار ساتلی ده. او کچېرې تر پاور پلی پورې دوی وکټ ترلاسه ورنکړي او رنزونه همداسې شپږ وروسته افغانستان سره ښه بیټنګ لاین ده. د یو جیک شاټ کولو کوشش او بال د فیلډر په لاسو کې د یو رنز اضافه کولو سره مجموعي منډې سولې 20 بغیر له کوم. څه فکر کوئ چې د افغاني لوبغاړو اوسنی حالت ستاسو په نظر باندې څنګه دی؟ د بریتوب لوب ته روان دي؟ د تېر په پرتله که پرون موږ ګورو د پرونۍ نه نن ډېر زیات ښه شوي دي. پرون د اوپننګ پارټنرشپ یا د اوپننګ دغو جوړې تر دومره حده پورې دوی رنزونه ونه کړه ډېر. نو نن چې موږ ورته ګورو نن دواړه ښه لګیا دي. او همدغه شېبه څوک؟ دغه شېبه کریم صادق پلیک شاټ هو هلو او د یو رنز اضافه کولو سره مجموعي رنزونه سول 28 بغیر له کوم تاوانه.
نو دوی کچیر تر 500 پوری یو خ بنیاد کیګ دی خپل لوبل روس تابع ده غټو شاټونو صلاحیتونه په نور لوبغاړو کې ست چې هغه روستي نمبرونو باندې راځي نو به د یو خې مجموعي یا د یو خ ټارګټ یو یا یو خ هدف مقوري ته به تر اوسه پر کوم ټیم مخکې ده دا من دا به د وخت نه مخکې خبرې څوک مخکې نه دي ډېر مساویر باندې دا بال هم ډېر اننه طرف ته لاړو شهزاد د کټ شارټ کولو کوشش او بال فیلډر په لاسونه کې څومره وخت به دوام کوي تر اوسه پورې 15 ورځې وي دلس اور نور هم پاتې تقریبا یو اور په 3 دقو کې تر سره کیږي نو درې پاوه تقریبا نور هم یعنی 15 تلويخ تقریبا نور هم د لوب دوام پیل کوي کنه د 15 اورو په ختمه دو سره د افغانستان رنزونه دی 28 او کوم توان نه لري کریم صادق په 14 رنزونه ولاړ ده او شهزاد هم ور سره تر دې د مخمل ګرتیا کړی ده کتونکي او هڅونکي هم زمنګ محترم لیدونکي ګوري چې هر طرف د خپل ټیم په ګټه باندې هڅونه کوي او وي تشویق کوي او د دې لپاره لا هم د بریالیتوب هیله کوي محمد ارشاد راغی او کریم صادق ته وایډ بال دغه یو وایډ بال سره د افغانستان رنزونو ای پر رنزونو کې یو اضافه وسو او نه وی شرنز شو بغیر لکم تاوانه که تاسو د دې تر لفته دغه ورزشی اصطلاحات د خلکو د پر الله هم قراتول صاحب هغه څوک چې کرکټ سره ډیره علاقه لري کرکټ شه دغه ور باندې وګورئ نو وایډ بال دا هم د کرکټ اصطلاح ده یا انګریزي اصطلاح ده یعنی هغه بال چې د بیټسمن په خپل هغه عادي شاټونه سی ووهلای او بال دومره تن لري لاړ شي نو غته د کرکټ په اصطلاح وایډ ویل کیږي په دغه سره د بیټینګ طرف ته یا د بیټینګ اړخ ته یو اضافي منډه ورکول کیږي او رنز ورکول کیږي او توپ هم نه حسابيږي که د سې لکه توضیحات نور مرتبط کړی چې کوم لباسونه چې ځکه کېدای شي چې کوي د افغانستان بیټینګ او سره هلمټونه په سر دی کریم بیا د شاټ کولو کوشش بیټینګ یا توپ وهنه سي چې هغه د افغانستان ملي لوبډله ده او فیلډینګ یا چې وایي بال کوي دا د پاکستان ملي لوبډله ده اوس ستاسو په نظر باندې حالات څنګه ارزوي تر دې دمه پورې تر څو چې اوپننګ بیټسمنان دوی تر شپږ اورونو یا د پاور پلی ورته وایي د 20 یا د شل اوریزو کرکټو چې تر شپږ اورونو پورې فیلډران صرف دوه فیلډران ایرین بیرونی نو ټول اینه نه نو په دغه وختونه کې درنځونو زیات کوشش کیږي چې شارټ وایي او په دغه کم کسان چې توپ نیسی دوی اینه نه بیرون طرف ته نه نو د زیات رنځونو تر شپږ غورونو پورې کچیرته د افغانستان اوپنران تر شپږ وو اتو ورو پورې پاتې شي نو دوی ته به یو لدی پچ سره بډیر حادثي او بل بدوی تبال بیا غټ کاریږي او بیا بدوی رنځونه کوي په سر کې هوایی هوایی نو دومره اشنایی دوی نه یو نه لري ور سره ورسته که دوی چې بالونه ولو به بالې په بیلټ راشي ډیر بلتیا ور سره ولري غنه بعد بیا رنزونه هم کولای شي تر دې دا پورې اوپننګ جوړه ولاړه ده او خدای دی وای کی چې کریم د یو جیک شاټ کولو کوشش ډیر بال جیک سوای دی او فیلډر دا بال هم د باونډری نه بیرون څلور رنزونه لپاره د څلور رنزونه او د لوبڅار لخوانه د شپږ رنزونو اشاره د پاکستان فیلډر د څلور رنزونو اشاره لوبڅار ته وکول لوب هغه خپل تعقیب کړه او د شپږ رنزونو اشاره ورکړه د شپږ رنزونو سره د افغانستان مجموعي رنزونه سول 15 دیرش 15 شپږ رنزونه دي د سلام لوب مساوي نه روانه ده لوب ښه روانه ده یعنی دوی هدف بدایوي چې په یو سلو شلو بالونو تر یو نیم سلو پورې هدف ورکی پرونی هنګ کانګ صرف په درش په رنزونه اوټ کړي نو نن باید پاکستان ته دوی یو غټ هدف کی چې د پاکستان لوبډله ونه توانیږي دغه هدف ته ورسیږي همدغه
د خبرونو خبرونو البته په نظر کې دي او وګورو چې کومه شیبه خبرونه خبريږي. بیا هم دا د تمنګ راځو لوبته لوبان د اوس دی ملي تلویزیون لارنه په ځانګړي ډول په تیرو دوه بالونو لس رنزونه واخیستل، بل پنځم بالې بیا مسکو په وروستي بالې دوه رنزونه واخیستل. په دغه اوور کې دولس منډې تر اوسه پورې جوړې کړې دي او د رنزونو مجموعه ده په څوارلس اورونو کې د افغانستان درې اتیا رنزه دي او څلور وکټې د لاسه ورکړې دي. چې شبیر نوري یوه ښه په زړه پورې شپږم دغه اوور کې ووهله. وروستي شپږ اورونو کې ګورو چې دوی د مقابل لوري ته څومره یو هدف ټاکي او دغه دواړه بیټسمنان چې په وکټ باندې ولاړ دي، افغانستان یکځای او شبیر نوري، یعنی د څلورو او د شپږو صلاحیتونه هم لري. نو که دوی د دغه صلاحیتونو نه کار واخلي وروستی هدف یې یا وروستي بیټسمنانو ته ضرورت پیښ نه کړي او یو ښه هدف یو ښه مجموعه په بورډ ورغوي. شبیر نوري تر دې دمه درویش منډې کړي دي. جلات خان